بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغلاست نن غواړم تاسو سره په یو بل مهم موضوع باندې خبرې وکم هغه دا چې څنګه تاسو کولای شئ چې د ګوګل څخه خپل د خوخي درسي مواد که هغه په پی ڈی ایف فارمیٹ کې که په ورډ فارمیٹ کې په ایکسل کې که په پریزنٹیشن شکل کې که په ټیکسټ فایل کې اوسي ځان ته ډاونلوډ کړئ د مثال په طور زه غواړم چې د ایچ ټی ایم ایل په باره کې یا زه غواړم د ایم ایس ورډ په باره کې د انټرنیټ څخه د ګوګل څخه تیار جوړ شوي مواد په پی ڈی ایف فارمیٹ کې یا په ورډ فارمیٹ کې یا په پاورپوینټ فارمیٹ کې ځان ته ډاونلوډ کړم او هغه مطالعه کړم او یا هم زه چېرته ځم سبا یو پریزنټیشن ورکوم ما سره دا د ٹریننگ مٹیریل نشتا نو زه غواړم چې د ګوګل څخه تیار جوړ مٹیریل ځان ته ډاونلوډ کړم د مشخص موضوع په باره کې نو دا ډېر مهم موضوع دا چې زه مثلا دوه ساعته درې ساعته یا څلور ساعته وخت خپل ځای کړم د ګوګل نه تیار مٹیریل اخلم او هغه کې څه تغیرات راوړم او هلته خپل پریزنټیشن پریزنټ کوم نو دې دپاره زه څه کوم البته دا کار مونږ بغیر د کوم سافټویر نه کولی شو که ستا په کمپیوټر کې آیډیا م انسټال وي او که انسټال نه وي دا مواد ته کولی شي ډاونلوډ کړي نو دې دپاره زه څه کوم رازم ګوګل کروم خلاصومه او په ایډرس بار کې لیکم ګوګل ډاٹ کام چې کله تاسو ګوګل ډاٹ کام ولیکو دغه نه وروسته به هغه خپل موضوع ولیکئ چې د کوم موضوع په باره کې تاسو غواړئ ٹریننگ مٹیریل پیدا کړئ یا لرننگ مٹیریل پیدا کړئ زه غواړم فرض مثال د ایچ ٹی ایم ایل په باره کې د ایچ ٹی ایم ایل په باره کې زه غواړم لیکچر لاسته راوړم ورته هم ایچ ٹی ایم ایل او دغه نه وروسته ایچ ٹی ایم ایل لرننگ لیکم او دغه نه وروسته سپیس ورکوم چې کله مې سپیس ورکو وبه لیکئ چې فایل ټایپ بغیر د سپیس نه فایل ټایپ کې به سپیس نه لیکي او دغه نه وروسته شفت به ونیسئ او کالن به دوه نقطې چې دي ته کالن وایي په انګلیش کې دا به ولیکئ او دغه نه وروسته به هغه خپل د خوښې فارمیٹ ولیکئ چې په کوم فارمیٹ کې تاسو دا غواړئ زه مثلا زه غواړم چې ایچ ټی ایم ایل لرننګ په پچیشي کې ترلاسه کړم مثلا ډاونلوډ کړم په پی ڈی ایف کې په پی ڈی ایف فارمیٹ کې د ګوګل ته هم چې ماته د ایچ ٹی ایم ایل لرننګ مواد په پی ڈی ایف فارمیٹ کې ماته راکړه دغه نه وروسته څه کوم انټر باندې کلک کوم یا سرچ باندې کلک کوم نو تاسو وګورئ دا چې ګورئ دا ټول هغه مواد دي چې مونږ ته ګوګل راکړو البته په پی ڈی ایف فارمیٹ کې دا چې ګورئ دا ټول د ایچ ٹی ایم ایل په باره کې لرننګ مټیریل دي په کوم فارمیٹ کې په پی ڈی ایف فارمیٹ کې فرض مثال زه دغه باندې کلک کوم چې کله زه په دې باندې کلک وکړم نو تاسو وګورئ ډایریکټ ماته هغه انټرنیټ ډاونلوډ مینیجر هم راغی چې او هغه فایل پک وایغسته چې کله سٹارټ ډاونلوډ باندې کلک وکړم نو هغه فایل ډاونلوډ کیږي که چیرې تاسو غواړئ اوپن کړئ فایل په دې اوپن باندې کلک کړه نو هغه د ایچ ٹی ایم ایل ټوټوریل یا لرننګ مواد چې دي په پی ڈی ایف فارمیٹ کې ماته وګوره ما سره ډاونلوډ شو د کمپیوټر نه مختلف فارمیٹونو کې تاسو کولی شئ ډاونلوډ کړئ مثلا زه دا کلوز کوم زه دلته راغلم دا مې کلوز کړو که چیرې تاسو غواړئ چې په کوم بل فارمیٹ کې پیدا کړئ دا مواد دې ځل زه راځمه لیکم چې ټایم مینجمنټ مې ولیکو ټایم مینجمنټ دغه نه وروسته سپیس لیکم فایل ټایپ لیکم ورته ڈی او سی ایکس دا چې دی د مایکروسافټ ورډ ایکسټینشن دی زه وایم چې ماته ټایم مینجمنټ په باره کې مواد راکړه البته په کوم فارمیٹ کې په ورډ فارمیٹ کې انټر باندې کلک کوم تاسو وګورئ په دا مواد چې دي دا څومره جوابونه چې ماته ګوګل راکړي دا ټول ټایم مینجمنټ په باره کې مواد دي البته په کوم فارمیٹ کې په ڈی او سی ایکس یا ورډ فارمیٹ کې دي فرض مثال ما په دغه باندې کلک وکړم ټایم مینجمنټ دې باندې مې کلک وکړو چې کله زه په دې باندې کلک وکړم ډایرکټ ټایم مینجمنټ په باره کې چې کوم ورډ فایل و هغه ما سره ډاونلوډ شي زه په دې باندې اوس کلک وکړم تاسو وګورئ هغه ما سره خلاصیږي دا اوس وګورئ دا د ټایم مینجمنټ په باره کې هغه مټیریل چې ما اوس ډاونلوډ کړو او دلته څنګ سره هم لیکلي دا اوس تاسو وګورئ دا ټول دا چې ګورئ ڈی او سی چې لیکلی یم دا د ورډ فایل ایکسټینشن چیرې ڈی او سی نو اوس 2018 2013 2019 2013 ورژن چې دا ڈی او سی ایکس شوی دی نو تاسو دا وګورئ دلته دا اوس ګورئ د هر یو سره چې ڈی او سی راغلی دا په دې مانا چې دا د ورډ فارمیٹ کې دی نو تاسو هغه ډایرکټ ډاونلوډ کولی شئ که چیرې په دې طریق باندې تاسو نشئ کولی موږ سره بله طریقه هم شته مثلا زه غواړم چې د ایم ایس ورډ لرننګ په باره کې مواد پیدا کړم
البته تاسو دا هم کولای شي چې ژبه ورته مشخص کړئ چې په فارسي کې غواړئ، په پښتو کې غواړئ، په انګلیش کې غواړئ، دا هم مشخص کولای شي. نو که چیرې تاسو غواړئ لنګویج هم مشخص کړئ، نو دوی لپاره به تاسو راځئ چیرته سیټنګس ته به راځئ. سیټنګس کې هلته وګورئ اډوانس سرچ لیکلی دی، چیرته به راځئ سیټنګ ته، او سیټنګس کې به بیا اډوانس سرچ ته راځئ. اډوانس سرچ ته چې کله راغلی تاسو سره بله داسې یو صفحه خلاصیږي. دې ځای کې به اول خپل هغه ټایټل ولیکي چې په کوم نوم باندې تاسو مواد غواړئ، او د هغه نه وروسته لنګویج به انتخاب کړئ په کوم لنګویج کې غواړئ. فرض مثال یا د مثال په طور باندې زه غواړم چې د په فارسي کې، په پرژن کې زه د ایم ایس ورډ لرننګ په باره کې مټیریل پیدا کړم، او د هغه نه وروسته به څه چلو کې تاسو چې کله دا ورته انتخاب کړو، ژبه ورته انتخاب کړو، فارمټ به ورته انتخابوئ. فارمټ د کوم ځای انتخابیږي، فایل ټایپ ته چلته راغی دا وګورئ هلته انی فارمټ لیکلی. زه ورته چې انی فارمټ زما نه ده پکار، زما پی ڈی ایف پکار دی، پورټیبل ډاکومنټ فارمټ. دغه نه وروسته به تاسو اډوانس سرچ باندې کلک وکړئ. چې کله اډوانس سرچ باندې کلک وکړو دا وګورئ تاسو ټول د ایم ایس ورډ په باره کې ما سره مټیریال راغلو. نو زه که چیرې په دې باندې کلک وکړم تاسو وګورئ دغه کتابي آموزشي تصویري و فارسي مایکروسافټ ورډ، نو دا به ما سره څه شي مکمل په پی ڈی ایف فارمیٹ کې ڈاؤنلوڈ شي. دا وسو ګورئ سوارلس ایم بی دی. چې کله زه سٹارٹ ڈاؤنلوڈ باندې کلک کوم نو دغه کتاب چې د مایکروسافټ ورډ په باره کې دی په پی ڈی ایف فارمیٹ کې زما کمپیوټر ته ڈاؤنلوڈ شي. کچیر موږ سره زموږ په کمپیوټر کې آئیډیا مې انسٹال ای او که انسٹال نه ای، دا که انسٹال ای خو هغه د خپل آئیډیا مې ڈاؤنلوڈ کړي لږ تیز ڈاؤنلوڈ کړي، او کچیر نه انسٹال اٹومیٹیکلی زموږ کمپیوټر ته دا فایل ڈاؤنلوڈ کړي او دلته نوم راځي. دغه فرق نه کوي که چیرې تاسو سره آئیډیا انسٹال کې انسٹال نه. نو دا د دوستانو تاسو ګورئ چې دا فایل تقریبا موږ سره ڈاؤنلوڈ شو لږ پاتې دی. نو زه غواړم چې دا مکمل ڈاؤنلوڈ شي، تاسو دا فایل هم وګورئ. نو دا د ما سره فایل ڈاؤنلوڈ شو زما کمپیوټر ته، اوپن باندې کلک کوم. نو تاسو وګورئ سوارلس ایم بی پی ڈی ایف فایل د ایم ایس ورډ په باره کې تقریبا 320 ورقې دی. دا یو ایرانی کتاب دی، لیکل شوی دی د ورډ په باره کې. نو موږ سره زموږ کمپیوټر ته چی شو ڈاؤنلوڈ شو. نو دا د ګوګل څخه د خپل د طبي یو فایل د ډاونلوډولو طریقه. که چیرې تاسو غواړئ چې خپل د طبیعت لرننګ مټیریلس یا ټریننګ مټیریلس د ګوګل څخه ډاونلوډ کړئ، نو دا یوه موږ سره دغه د ډاونلوډولو طریقه.